السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Welcome to online helping channel. The online helping YouTube channel ته خرغ لاست. ډیرو درنو کو درمنو لیدونکو لکه سره ول چې په دې ورستیو کې د اډموم کمپنۍ پالیسی به ډیره سخته شوې ده او د دې اجازه نه ورکوي چې سیف کلیکینګ مونږ ځان ته وکړو. دا ډول مونږ په تیرو دوو ویډیوګانو کې تاسو ته د سټارټ اپ د اپلیکیشن د جوړولو طریقه هم دا ډول د اکاونټ جوړولو طریقه تاسو ته واضح په وضاحت ورکړ. نو اوس راځو درته یو بل ښایسته کمپنۍ چې تقریبا د سټارټ اپ په څیر باندې یا د اډمو په څیر باندې فعالیت ترسره کوي او اعتمادي کمپنۍ ده. تاسو په ګوګل کې سرچ کولی شئ او عین ډول مونږ د دې لپاره هم اکاونټ جوړو او د هغې اعلانات راخلو او د هغې لپاره اپلیکیشن جوړو او هغه کې ځای په ځای کوو. نو ډیر ښایسته کار کوي. اعلانات یې تقریبا د اډمو د البته د سټارټ اپ په څیر باندې دي او بل دا چې ویډیو اعلانات پکې ډېر ښه ډول سره کار کوي او تاسو ته بیخي زیات ډالر جمع کیږي. یو دوه ډالر پورې تاسو ته د همدا اپلیکیشن په واسطه جمع کیږي. مونږ اپلیکیشن طریقه او په بله ویډیو کې تاسو ته په تشریح کوو چې انشاءالله ډېر ژر به اپلوډ شي. نو دوستانو د دې لپاره مونږ راځو د دې کمپنۍ معرفي تاسو ته کوو چې دا تاسو کولی شئ په انټرنیټ او ګوګل کې سرچ کړئ او ډیر ښایسته کار کوي. ما چې کتلې دا وایي نه شاید سټارټ اپ په څیر باندې سیستم لري. نو تر هر څه د مخه راځو ټایم نه ځای کوو ویډیو شروع کوو. خو تاسو نه لومړی هیله کیږي چې زمونږ دغه یوټیوب چینل در سره سبسکرایب کړئ او تر څنګ یې د ګنټې نشان هم ووهئ تر څو هغه څه چې مونږ دلته اپلوډ کوو تاسو ته په وخت در ورسیږي. نو دوستانو رازو مونږ دغه کمپنۍ تاسو ته معرفي کوو. د دغه کمپنۍ نوم چې دی دغه اپلاوین. دلته به دا سمپلی راشي اپلاوین یعنی دا به تاسو په ګوګل کې ورته ولیکئ. البته ما دا ویډیو ځکه په کمپیوټر کې ترتیب کړه چې تاسو کوشش وکړئ دا اکاونټ په کمپیوټر کې جوړ کړئ او بیا موبایل کې اپلیکیشن ورته جوړ کړئ او د موبایل نه ورته کلیکونه کوئ. نو تاسو به نو ځکه تاسو که په موبایل کې اپلیکیشن جوړ کړئ بیا د موبایل نه ورته کلیک نه شئ کولی. نو په دې خاطر باندې ما دا په کمپیوټر کې درته جوړ کړه. نو دلته کله چې تاسو اپلاوین په ولیکئ نو دلته تاسو مونږ ساين اپ یعنی مونږ کولی دي لپاره اکاونټ جوړو. نو په دې باندې کلیک کوو. کله چې په ساين اپ باندې کلیک وکئ تاسو ته یو صفحه را خلاصیږي. دلته به تاسو دغه صفحه کې لومړنی تاسو دلته یو نیم ورته انتخاب کوئ مثلا ستاسو مکمل نوم. دلته تاسو پاسورډ ورته انتخاب کوئ مثلا البته ایمیل. نو دا مثلا زما ایمیل دی دا انتخابوو. دلته تاسو کمپنی نیم یعنی هر ډول نوم چې وي تاسو د دې لپاره انتخابولی شئ پروا نه لري. دلته چې په دې باندې تاسو کلیک وکئ دلته دوه آپشنه تاسو درکوي اډورټایزر او ډیولپر. اډورټایزر دې ته ویل کیږي چې تاسو دا د کمپنۍ ته اعلانات ورکوي او ډیولپر تاسو دا معنی چې د دغه کمپنۍ اعلانات تاسو په خپل اپلیکیشن کې ځای په ځای کوي او د دې لپاره یې نشر کوي. نو د دې لپاره په دې ډیولپر په دې باندې کلیک وکړئ او دلته مای لوکیشن انتخاب کړئ. راځو دلته افغانستان انتخابو او پلیټفارم کې مونږ کولای شو بو دواړه انتخاب کوو یا انډراید هم مونږ انډراید انتخابو. دلته تاسو ویب سایټ سیمپلی هر ډول ویب سایټ شي پروا نه لري. مثلا دلته ځلې کوم انلاین هیلپینګ .ml. نو دا انتخاب وو. دلته مثلا مونږ یو پاسورډ ورته انتخاب وو هر ډول پاسورډ چې پروا نه لري. نو دلته هم ریټایپ کوو یې نو دلته جین نه لري. نو په دې اساس باندې خو مونږ مخکې اکاونټ جوړ کړی دی مونږ صرف تاسو دغه طریقه ښایو. دلته به تاسو راشئ په دې باندې دلته لیکل دي هاو ډیډ یو هیر اباؤټ اس یعنی تاسو کوم شي نه زمونږ په باره کې خبر شوئ د ملګرو نه د کوم بل شي نه تاسو پرینډ انتخاب کوئ. دلته به پرایویسي او پالیسي سره ټرم سره تاسو موافق یاست بلې چک مارک ولګوئ. نو دلته به تاسو په دې آی ام ناټ ریبوټ په دې باندې کلیک وکړئ. کله چې په دې باندې کلیک وکړئ دلته به تاسو په دې ساین اپ باندې کلیک وکړئ. نو دلته اصلا کې دلته ستونزه ده دا برابروم. بیا هم نشو برابر. ښه دوستانو نو خیر دغه اپلیکیشن دلته داسې چې دا سره شئ نو په دې باندې ساین اپ باندې کلیک وکړئ. دا
خ دوستانو، نو سنده دا و چې دلته دغه ان د خروپ نمبر به هم یو دوه سره انتخاب کوي، نو په دې اساس دین وروسته ساين اپ باندې کلیک وکړي. کله چې ساين اپ باندې کلیک وکړي نو تاسو ته یو بل صفحه خلاصيږي، بل کانټاکټ یو. نو اصلا دلته ما په دې باندې مخکې اکاونټ جوړ کړای دی، نو په دې خاطر باندې دلته ما دا میسج، خو تاسو دا میسج نه درکوي، تاسو ته یو بل سبخاره رخلاصيږي چې په غي سبخا کې به تاسو ته هواد وي، تاسو په غي هواد کې افغانستان انتخاب کوو، یو خپل نمبر به ورکړي. ی دغه نو ورسته لکه د فیسبوک یا د بل شي اکاونټ چې تاسو ویری پای کوي، حالت به سند میسج ټیکس میسج باندې کلیک وکړي، تاسو ته نمبر ته یو میسج راځي، خو هغه نمبر ته چې میسج در تراغی هغه میسج کې تاسو ته کوډ یا کوډ ور داخل کړئ، تاسو اکاونټ به ویری پای شي. د نو ورسته تاسو خپل هغه اصلی اکاؤنٹ تدل شی اوستا سو اکاؤنٹ جڑی گی. نو دلتا زا تیار اکاؤنٹ لرما، دلتا تاسوی نی دا اکاؤنٹ لرما، پا دی کزا ساین ان کے گم. نو کلا چی ساین ان شم تاسو با یو بلا سبخار اخلاس شی دا سبخار دا تاسو وګورئ. دلته ما څو شیبې مخکې پکې یو څو کلیکونه سیر پیلانات پکې ځای په ځای کړل، دلته مکمل امپرژن کلیکس او ریوینیو ډالر او څومره ای سی پی ایم تاسو دلته په واضح ډول سره معلومیږي. نو دوستانو اصلا دلته تاسو مهم شی چې باید اجرا کړئ هغه ده چې دلته تاسو راشئ دغه زونز باندې کلیک وکړئ. دې باندې چې تاسو کلیک وکړئ دلته راشئ، دلته کریئټ زون، خو تاسو ته به لومړی وخت کله چې تاسو اکاونټ جوړ کړئ دا شی به نه وي، تاسو ته به صرف دا لیکل شی وي. نو دا باندې کلیک وکړئ، دلته یو نیم ورته انتخاب کړئ، مثلا دلته زه ورته یو نیم انتخابوم. دلته به تاسو انډراید انتخاب کړئ پلیټفارم، دلته به اعلاناتو ډول مثلا څه ډول دی، ریوارډډ فول سکرین دی، نان فول ریوارډډ دی، بینر دی، نو څه ډول اعلانات دي مثلا ریوارډډ موږ انتخابو. دلته تاسو پلیټ سی پی این مثلا آل کنټریز مناسب دی، په دې کې ګوته مو دلته به صرف اپټیمایز ولګوي، نو دا به سیو کړئ. کله چې دا سیو کړئ دلته دا جوړیږي. اوس دلته راشئ، دلته چې راشئ په دې اکاونټ باندې کلیک وکړئ. کله چې په دې اکاونټ باندې کلیک وکړئ اوس دلته راشئ کیس په دې باندې کلیک وکړئ. نو مونږ کله چې اپلیکیشن جوړو زمونږ د اپلیکیشن د جوړولو لپاره مهم شی چې دای دغه دی، مونږ کله چې اپلیکیشن جوړو مونږ دغه کی یعنی دغه اس ڈی کا کی دار اخلو او الته په اپلیکیشن کې ځای په ځای کوو. نو په دې خاطر باندې چې د ویډیو ډیره وګدنه شي سره، نو مونږ په دې خاطر باندې دغه ویډیو چې را لنډ شي، نو د اپلیکیشن د طریقې د جوړولو لپاره مونږ جلا ویډیو انشاءالله په نن ورځ اپلوډ کوو، ډیر زر به اپلوډ شي. نو تر هغې پورې تاسو منتظر اوسئ. نو په همدې هیله چې تاسو تر هغې پورې اکاونټونه جوړ کړئ، نو زه به درته د ویډیو د اپلیکیشن د جوړولو ویډیو انشاءالله ډیر زر اپلوډ کوم. زمونږ سره اوسئ او زمونږ یوټیوب چینل د سبسکرایب کېدل د نه هیر نشي، او همدا ډول که چیرې د ویډیو مو خوښه شوې وي نو زمونږ دغه لاندې لایک بټن چې دی دا هم تاسو ووهئ، او د ویډیو در سره لایک او کومه ستونزه او مشکلات وي په کمنټ کې مونږ ته لیکلی شئ، مونږ به انشاءالله د هغې په اړه ویډیو درته چمتو کوو. یا کوم بل څه مشکل وي مونږ انشاءالله تاسو ته ویډیوګانې چمتو کوو. نو په دې ډول سره مونږ د اپلاوین اکاونټ جوړولی شو. د نه وروسته مونږ په دې کې مثلا څه ډول دغه پیسې اکاونټ سره تړلی شو، څړول مثلا مونږ څومره پیسې دي دغه نه لاسته ترلاسه کولی شو. نو دغې ټرم او پالیسی په اړه به مونږ جلا ویډیوګانې اپلوډ کوو انشاءالله تاسو په دې کې. اوس مونږ صرف دا ښایو چې تاسو څړول اکاونټ جوړولی شئ، څړول ورته اپلیکیشن جوړولی شئ. نو د هغې نه وروسته مونږ بیا د هغې لپاره مثلا څړول ټرم دي، څړول د بانک اکاونټ ورته داخلیږي، پیسې څړول ونه ترانسفر کولی شو، څومره پیسې ورنه ترانسفر کېدلی شي. نو دا ټولې پروسې دي چې مونږ یې په راتلونکو ویډیوګانو کې تاسو ته توضیح کوو. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.